مسلمانان ورونو د رمضان المبارک میاشت راغلا الحمدلله والشکر لله او د شعبان میاشت ختم شوا د رمضان المبارک د میاشتې په حق باندې حدیث مبارکو کې قرآن عظیم الشان کې ډېر زیات مسائل او فضائل راغلي دا ځکه چې دا د اسلام دریم یا څلورم رکن دی پنج بنای اسلام کی او څنګه چې د دې نورو ارکانو اهمیت دی او د هغې مسائل دي فضائل دي نواهی دي مفسدات مکروهات دي نو دقه شانتې د رمضان المبارک د دې میاشتې د روجوم دقه مسله ده مونځ چې دی مانځه کې هم دا احکام دي زکات کې هم دا احکام دي حج کې هم دا احکام دي فرائض او واجبات او سنت او مستحب نو دقه شان پر رمضان المبارک پر رجوع کې هم دا فرائض دي دا مستحبات پکې دي دا واجبات پکې دي دا اوامر پکې دي دا نواهی پکې دي دا به کوي دا به نه کوي روزه کې به داسې کوي هغسې دا ټول شرعي احکام په دې کې شته د هغې تفصیل باندې غټ غټ کتابونه لیکلی شوي تفصیلی لیکل علماو په دې باندې کړي دي احادیث مبارکې را جمع کړي دي آیاتونه مبارکې را جمع کړي دي دې وجه نه معزز سامعینو د دې مفصل بیان دا پکار وي چې هر دې کې وشي ځکه چې د رمضان المبارک د میاشتې دا خوشحالیانی او دا برکات دا هر مسلمان ته ورسي او پوه شي رمضان المبارک میاشت چې کله راشي نو دا الله د رحمتونو دروازې پرانیستی شي د جنتونو دروازې پرانیستی شي د دوزخ دروازې بند کړي شي شیطانان په زنځیرونو کې بند کړي شي وتړلی شي او هر شپه شپېته زره ګناهګارانو ګناه پکې معاف کیږي رسول اکرم سید عالم صلی الله علیه وسلم نه حدیث مبارک پدې کې نقل دی چې د سدرۃ المنتہا لاندې الله یو فرشته پیدا کړی د هغه فرشته اوږدوالی د 1000 کالو په مسافت او د هغې 1000 سرونه دي او په هر سر کې 1000 مخونه دي په هر مخ کې 1000 خلی دي او په هر خوله کې 1000 جبې دي او په هر جبه باندې 1000 هغه لغتونه هغه وي هر 1000 جبو باندې خبرې کوي او دغه شانت د هغې هغه زلفې دي د هغه فرشتې او بیا دغه فرشتې باندې لیکل شوي دي لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وی کلا دغه فرشتہ د حضرت آدم علیہ السلام د پیدایش د 2000 کال مخکې پیدا کړی شوی رسول الله مبارک د معراج په شپه د فرشتې سره ملاقات وکړ کله په سلام ویلی نبی له صلوات و سلام جواب ورکو د خپل وزر شنی وزر وی خوريک اسمان سمکته ډکش دارا پاسه دا د رسول الله مبارک قدر ایوک او مبارک د تندی باندې خپل
د دواړو ورځو ترمنځ رسول الله مبارک کول او بیا ورته وفرمایل اے رسول الله مبارکا اے د الله محبوب محمد عربی علیہ السلام تا ته د مبارکی رب کریم ستا امت ته د رمضان المبارک میاشت ورکړې دا داسې میاشت ده چې په دې میاشت کې په یکم رمضان باندې د جنت دروازې ټولې پرانیستې شي او د دوزخونو دروازې ټولې بندې شي د دې میاشت مبارکې په دریم رمضان ابراهیم علیه السلام ته الله تعالی صحیفې ورکړې په څلورم رمضان مبارک په میاشت موسی علیه السلام ته تورات ملو شوی په اتلسم رمضان مبارک حضرت داود علیہ السلام ته الله پاک زبور شریف ورکړي او په 14 رمضان مبارک الله پاک په عیسی علیہ السلام باندې انجیل شریف نازل کړي او په 20 رمضان مبارک الله تعالی په مدنی سردار حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک باندې الله قرآن عظیم الشان را نازل کړی او په لسم رمضان مکه معظمه فتح شوه په ولسم رمضان مبارک باندې الله جنگ بدر کې مسلمانانو د فتح ورکړی او په ولسم رمضان د عائشہ رضی الله عنها په خپل وخت کې وفات او وصالم شوه دی او پدریم رمضان د ام سلمہ رضی الله تعالی عنها وفات شوه دی او په دې میاشت کې بنا بر اختلاف څوک شعبان یادي او څوک رمضان مبارک میاشت یادي خو په شعبان المعظم کې د حضرت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها وفات شوه او په 20 رمضان د حضرت سیدنا علی المرتضی رضی الله تعالی عنہ مبارک شهادت هم شوه رمضان تا دا د رمض نه مشتق او رمض چې دی سوزول ته ویل شي سوزول ته وي د دې وجه دا چې په دې میاشت کې د رجوع د نیولو په برکت د شپې د شوګیرو په برکت الله د انسان ګناهونه سوځي او رجي او ختمي ځکه دې ته رمضان ویل شي او د هر انسان عمل پکې یو نیکی پکې یو پوسوا رب کریم الله تعالی قبلې نور فضائل ورست راځي روزه گناهونه رجي روزه انسان داسې پاکي لکه اوس پنچې زنګ شوي وي او په اور کې کېږدي او هغه خط تیز او ګرم شي او ټسور کې نو هغه زنګ منګ ته ټول ودړي نو دغه شان په رمضان المبارک کې د انسان نه د تیر ټول کال ګناهونه الله رجي او معاف کوي ګناهونه نه پکې صفا کېږي سړی روحانیت پکې اوچتېږي د رب کریم رضا پکې حاصلېږي رمضان المبارک کې اعمال ښایسته کېږي د دوزخ د اور نه دا ډال د ډال انسان په د اور د جهنم نه بچ کېږي روزه باندې روزه نیولو باندې انسان ته تقوا حاصلېږي تقوادار په جوړېږي لہذا د دې ډېر برکات د دې ډېر فضایل دا مې دې د پاره تاسو ته عرض کړل چې دا سه مبارک او عظیم میاش دا سه مبارک ورځ شپې چې دا ستاسو نه په غفلت کې تیر نشي په عباسیاتو کې تیر نشي د دې وجه دا ده چې بیا سړی خپېمانئ چر دامر عظیم میاش دامر مبارک میاش دامر در رحمتونو ډک میاش او دا در نمدا سے لاړه نبی اب آخرت کې ارمان کوي او پریشانی به بیا الله دې دغه پریشانې نه وسات
معزز السامعین رب کریم جل جلالہ پا قرآن عظیم الشان کے فرمائی لدی سورۃ بقرہ کے اللہ فرمائی یا ایہا الذین آمنوا اے ایمان والو اے د ایمان خاوندانو کتب علیکم الصیام پتا سے باندر رمضان المبارک روجی پر اسکڑی شوی دی رمضان روجہ د ہجرت په دویم کال باندې په مدینه منوره کې فرض شوی دا آیات د هجرت په دویم کال راغلی اگر چې د دې حکم حضور پاک تا د معراج په شپه باندې ورکړی شوی خود فرضیت اعلان په دې آیات کې دا په دویم کال د هجرت شوی دی کله چې مبارک مدینه منوره ته هجرت وکړلو او یو کال تیر شو دویم وپسې راغی نو دا حکم راغی چې پتا سروجی فرض کړی شو کما کتب علی الذین من قبلکم لکه څرنګه چې فرض کړی شوی دا روجی په هغه کسانو باندې چې مخکې له ستاسو نه دنیا ته راغلي او تیر شوي لعلکم تتقون دې دپاره چې تاسې تقوادار جوړ شئ فرزګار جوړ شئ دا روجې اصل منشا ده چې انسان ته تقوا حاصلیږي فرزګاري ورته حاصلیږي نیکی ورته حاصلیږي دیو جن د رمضان مبارک روجې په انسان باندې فرض شوي دي چې دې متقي جوړ شي تقوادار جوړ شي لہذا د دې پیدا ایماندار ترسي اوس کې یو سړی مومن ني او هغه روجي نیسي هغه ته څه فایده ځکه نه میلاویږي چې اول بنیادي شی ایمان پکې نشته حضرت موسی علیہ السلام باندې دا غینه مخکې په آدم علیہ السلام باندې په هر میاشت کې 3 روزې فرض وي 14 روزه سور لسمو پینزل 14 د میاشتې 14 ورځ د میاشت 15 دته ایام بيض وي دا په آدم علیہ السلام فرض په موسی علیہ السلام په هر خالی باندې روزه نیول فرض د عاشوري روزم په فرض په عیسی علیہ السلام باندې په دې میاشت کې روزه فرض وي زمونږ دا میاشت چې د رمضان د پدې کې صرف په عیسی علیہ السلام فرض په دې نورو میاشتو کې عاشورا او خالی ورځ دا په موسی علیہ السلام او دا غین علاوه دا غي روزیم چې د 40 ورځې وي سلويخ ورځې د موسی علیہ السلام روزې وي او غیب بیا پکې دا چل کاو چې يهوديانو پکې بیا ترمیمات کول تبدیلی به کوله چې ګرمي براله وې زدا به جمی تواړو نو جمی کې به بیا نه نو ګرمه به جمی تراوسته دا سه چلول به کو او بیا به لیکي د 13 په دی 50 روزي به ونیسو د ځان په کې دا تبدیلیان یو رب کریم په 13 فرض کړي واغي به 50 نیوي د صدا وجنا چې زمونږ رښت کړنو 50 به دا الله پاک چې کم قانون او حکم امق طریقې سره چې سړی هغه عمل وکي نو دا غي ثواب پورا ملاوي خبره تاسو پوهیږئ کنه کته غي باندې عملونه کې او د ځان پکې تبدیلیان راول او خړې روکي نو تا هغه سه اجر نه ملاوي هغه ثواب تا نه ملاويږي بلکې کې دي چې ګناه در ته پکې ملوي ټیک ته چې ته به ما خکار کړي د خپل خیال خو خبر علی چې د الله او رسول قانون ته درست د الله نظام ته ټیک راشي د دې وجنه هغه امتونه پدې کې خطا شوی دي حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مبارک وي زه یو ځل د غرمې په وخت کې د دواړو جانو سردار ترانه
وی سلام میو پس د سلام نه ماته وی یا علی هذا جبریل یقرئک السلام، ماته وی اے علی شیر خدا دغه د جبرئیل امین راغلی دی او پتا سلام وی. ما ورته وی علیک وعلیه السلام یا رسول الله، ما یا الله ما د الله محبوب مبارک پد دم سلامی او پتا سو دم سلامی. بیا رته د دوالو جانو سردار فرمایو دن منی فدنوت منه، ما ته وی علی شیر خدا را نزدیش وی زور نزدې شما. وی بیا راته وی چې اے علی صاحب جبرئیل امین علیہ السلام تا فرمای چې په هر میاش کې بدرې روزي نیسي، دا فرض نه وي. علی شیر خدا ته وی د هر روزه په بدل کې به الله تعالی د لسو زرو کلونو د عبادت ثواب لیکي. د دویم روزه په بدل کې به الله تعالی د 2000 کالونو د 2000 یعنی 6000 کالونو شو، 10,000 او بیا 10,000 بیا 1,000 او درې روزه چېونی سی بیا د 1,00,000 د عبادت ثواب بدل کې. ویما نبی علیہ السلام تو ویل یا رسول اللہ مبارک هذا الثواب لی خاصتا ام للناس عامہ، دا ما د پاره خاص ته که عام امت ته پارم دی. ویما ته وی چې اے علی شیر خدا یعطیک الله هذا الثواب، دا ثواب به الله تا تم در کوي. ولمن يعمل بعملك بعدك، او هغه چاله به ورکوي چې څوک ستانه بعد په دې عمل کوي. دا ایام بید روزی نه دی، د دې په حق له دا حدیث دی. د فضیلت شو فرض نه وي. یو روایت کې راځي چې اول کې فرض وي، بیا چې د رمضان مبارک روزي رالی نو دا بیا فرضیت منسوخ شو او مستحبیت اوسم باقی پاتې دی. که څوک یې نیسي نو ښه خبره ده، دی ودې نیسي. د هر میاشتې دا 14 اسلامي میاشت یادوي، دا سپوږمۍ چې ورته مونږ وایو د دغې په حساب باندې 13 14 15 ایام بید. او د دې وجه دا وه چې آدم علیه السلام کله دنیا ته راښکته ش نو د دنیا نورونو تکلیفونو پریشانو سره د بدن رنگ کې تغییر راغ، رنگ یې تور شو د ډېر خفګان نه. نو بیا الله پاک جبرائیل امین علیہ السلام رولېږ او ورته ویلې که ستا خوښی چې ستا بدن سپین شي نو علی صاحب مبارک ته روایت ته علی صاحب نه چې جبرائیل امین علیہ السلام آدم علیہ السلام ته وفرمایل که ستا خوښی چې دا بدن دی واپس سپین شي په خپل حال شي نو ته د هر میاشت 3 روزې نیسه. نو آدم علیہ السلام وی چې اول نه غواړم چې سپین شم بدن وته واپس خشي. وی فصم من الشهر الثالث عشر ورابع عشر وخامس عشر. نو آدم علیہ السلام ته جبرائیل امین علیہ السلام او فرمیل نو بیا 19 دیارلسما سورلسما پنځلسما د هر میاشت دغه 3 ورځې روزي نیسا. نو چې آدم علیہ السلام شروع کړي نو د بدن الله تعالی واپس خستاو سپینی وګرځاو. دی وجه دې ته وی ایام بید، بید ویل شي سپینوالی ته، سپینوالی په دې سره بدن رنگ سپینی. روزه ته په عربی کې صوم ویل شي، صوم. او د صوم لغوي معنا دا ده، یو خو رمضانو هغه تعریف وشو چې د رمضان نه مشتق، او دلته کې صوم راغلی کتب علیکم الصیام. د صوم تعریف داری الامساک عن المفطرات یا مفطرات مع اقتران النیت به من طلوع الفجر الى غروب الشمس. امساک ویل شي بندیدل ہوتا، ځان بندول د خوراکونو نه، د سکاک نه،
سره د نیت نه چې نیت د روجي به وکي ورسره او ځان به د خوراک سکاک نه او د شهواتو نه بند کې د صبح صادق نه تر نور پریواتو پورې دې ته په عربی کې صوم ویل شي. امساک صوم امساک ته بندېدل، ځان منع کول د خوراک سکاک نه په نیت د دې چې دا روژه نیسم زه عبادت کوم په دې کې د الله حکم پوره کومه دې ته ویل شي روژه. خو دا هغه وخت نه شروع کېږي چې کله پښمنې وخت ختم شي د سحر وخت داخل شي بس د وخت ختمېدو سره به نیت ته شروع کوي د دغه وخت نه وستا نیت وي نویت بصوم غد من شهر رمضان یا و بصوم غد نویت من شهر رمضان. نیت کوم د سبانه ورځې د روژې نیولو د میاشت د رمضان المبارک نه دا نیت دی. دا نیت کول دا سنت دی. علما ورته فرضم ویلي د څه یو ډلې د علماو ولې چې هر عمل کې نیت نی نو هغه عمل قبولیت ته نه رسي. هغې دپاره به نیت د نیت دپاره څه اصول دي؟ د نیت کولو دپاره اصول او قانون دا دی چې په زړه کې به د کلک قصد وي چې دا عمل زه کوم د دې دپاره او په ژبه به د ورسره اقرار وی. اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، د زړه تصدیق د ژبې اقرار دا دواړه لازم او ملزوم دي د هغه چا دپاره چې هغه ژبه کار کوي چې ګونګانی چاړانی او که ګونګاو نو صرف د زړه نیت ولا بیا کافي دي. دقسې نیت د مانځه مسلم ده. مانځه کې به نیت کې په زړه کې به د دا قصد چې زه دا د ماسپښین د جمعې مونځ کوم په ژبه به ورسره څه کې نیت به وی دا لازم دی. بعضې خلک د نیت د خولې ویلو ته اعتبار نه ورکوي خو دا د دې غلطي ده. دا د دغه خلکو سهوه ده. نیت لازمي شیز دی. هر عمل کې نیت حج د بیت الله ته چې ځې او عمره کې د عمرې به نیت کې نویت العمرة اللهم انی اريد العمرة یا الله زه اراده د عمرې لرم یا ونویت العمره د عمرې نیت مې وکړه فیسره لی یا فیسرها لی وتقبلها مني یا الله ماته آسانه کړه مانه قبول کړه. داسې د حج مسله د نیت پکې، داسې د زکات مسله د نیت پکې او په خوله ورسره وایي. په خبره تاسو پوه شوئ که نه؟ نو دا د روژې نیت دی. څنګه نیت دی؟ وبصوم غد نویت من شهر رمضان. دا نیت په د پښمني په وخت کې وایي. څه فقهاو لیکلي دي که یو سړی نفلي روژه نیسي لکه دا خو د روژې حکم دی د رمضان نفلي روژه دی نیسي او ته نیت تر ماسپښینه پورې ونه کړ هسې ځان بند کړی د خوراک څښاک او ماسپښین وخت پرې راغی د ده روژه بیا نه کېږي. ماسپښینه پورې به خامخا دی نیت تړي هسې به ځان نه بندوي د خوراک. په مسله باندې پوه شولې؟ دا د دې مسله ده. دې وجه نه معززو سامعین د خوراک نه د څښاک نه د خواهشاتو نه نفسانی خواهشاتو نه به سړی پکې ځان ساتي. ګناه نه به پکې ځان ساتي. په رمضان المبارک کې او همداسې به هم د ګناه نه ځان ساتي. ګناه په دوه قسمه ده، یو ظاهري ګناه ده یو باطنی ګناه ده. ظاهري ګناهونه د لاس د خپو د ژبې د سترګو د غوږونو د لاسونو
د خپو د دې ټولو ګناهونو نه به سړی ځان ساتي او زړه کې به هم دا شیان نه راولي نو دته انسان ته به الله پاک اجر ورکوي د انسان ته پر رمضان مبارک پر رجوع سره مخکې ما تاسو ته عرض چې ګناهونه په معاف کیږي دا یو حدیث پکې درته وایم زموږ وخت پوره کېدو والا دی او په لنډو الفاظو کې لفظي معنا درته کوم په وخت ځان راورسوئ دا یو حدیث مبارک د سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ روایت دی وی چې خطبنا رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله مونږ رسول الله مبارک خطبه ولستلا فی آخر یوم من شعبان د شعبان په آخري ورځ باندې راته ویلې اے خلکو اذلکم شهر عظیم پتا سو باندې یو ډېر لوی میاشت راغ شهر مبارک دا یو مبارک میاشت شهر فيه لیلۃ دا یو داسې میاشت پدې کې یو شپه ده خیر من الف شهر چې دغه شپه د زرو میاشتو د شپو نه په اعتبار د عبادت او بندګۍ ویښې تېرولو بهتره ده دغه یو شپه کې د څو میاشتو د شپو نه بهتره 1000 میاشتو نه 1000 میاشتې تقریبا 80 کاله جوړي څو کاله 80 کاله څوک مسلسل عبادت کولی شي نشي کولی چې شپه ورځ لګیا وي شهر جعل الله صيامه فريضة دا داسې میاشت چې د دې روزې الله فرض ګرځولې دي وقيام ليله تطوعا او د شپې پکې قیام او تراویح کول الله سنت ګرځولې دي تراویح به خامخا پکې کوي ګوري اسنه چې وې سنت تنګینی بس به پرېګ ده نه علماء لیکلي دي چې دا سنت مؤکده دي څه شي دی مؤکده دي ته چې تاکید پېښوي دي خامخا به کوي د ماسپخین 4 رکعات سنت مؤکد شته کنه دې ته ولي وي دا به خامخا کی د سحر 2 رکعات سنت مؤکد دي کنه دې تم دقه شی دی بس تراویح دقه شی دی بیا نبی علیہ السلام فرمایي من تقرب بخصلة من الخير وی چا چې پدې کې یو نیکیو کړلام ځان الله ته پینځدې کان کمن ادا فریضه گویا چې د یو فرض عمل ادا کړی وي نفلی عمل دې پس قبلېږي په فرض باندې ومن ادا فریضه چا چې پکې یو فرض عمل ادا ک معنا مونږه فرض زکات فرض ادا نور اعمال په فرض واغې وکړل کان کمن ادا 70 فریضه گویا چې د او یا فرض ادا کړی وي د سو فرض ثواب ملاويږي د او یا فرض ثواب ته ملاوي او یا فرض ډېر شه ده کړ نبی علیہ السلام وی وهو شهر الصبر دا د صبر میاشت ځان به صبرې د ګناه او د خوراک او خواهشات والصبر ثوابه الجنه او د صبر ثواب او بدله شي د جنت وشهر المواسات دا میاشت د غم خوارید وشهر یزاد فيه رزق المؤمن دا داسې میاشت په دې کې د مؤمن رزق زیاتی من فطر فی صائما کان مغفرة لذنوبه چا ترو جماعت ورکی او روزدار دا د ګناه د بخنې د پاره د ګناه په معاف کیږي وعتق رقبته من النار او د غاړه په د جهنم نه خلاصي او د په ثواب کې هم کمی ناراضي صحابه وی یا رسول الله موږ سره غرو جماعت نه چی چاته ور مو غریبانانو
صحابه واقعي چې ډېر تنگ دسته کې وخت تیر کړو نبی علیہ السلام وی دا ثواب الله هغه چاته ورکي چې من فطر صائما على تمرة او على شربة من ماء ولبن مسقط لبن چې یو ګټ یو کجوره چاله ورکي یا یو ګټو به ورکي یا یو ګټ پای ولا ورکي نو دا ثواب ورته ملاوي او چې مکمل موړ کا نو دا غي خډیر لوی اجر دی دا غي خډیر لوی ثواب دی وهو شهر اول رحمت دا د سمیاش د اولنې لس ورځې د رحمت دی دا الله رحمت په خلق وریګ واوسطه مغفرت درمیان لسی د بخنی دی پدې کې الله انسانانو ته بخنه کوي واخر عتق من النار او اخری لس چې د جهنم نه د آزادې دودي اخری لسو کې بیا د جهنم نه سرټیفیکیټ ملاویږي چې آزاد شو خلاص شوي او چا چې پکې غلام او مرئی باندې اسانی راوستا غفر الله له عتقه من النار الله بدا انسان ته بخنم وکي او دی به الله تعالی د جهنم د اور نه په آزاد کې او خلاص وي معزز السامعين دا حدیث به صحابه ته حضور ارد شعبان په اخیری ورځ باندې لستا پدې کې اوس راځو دوه خبرې د روزې د پاره دي